معاني كثيرة. وباب المغالبة يبنى على فعلته أفعله، نحو كرمني فكرمته أكرمه. گزاره وکوي روان بشي دا واسو یو څو منټه بس. استعمال د دې مړۍ دی او آرام وکم دی دما خوب دا نه ممکن نو په دې وجه باندې مړۍ باندې اثر دی. کوم ځای ته چې لاړ شو کسان پټو وای مولا راوي مړه دا وبخه بابا مړ دې دا وبخه امر باندې وکی او مسلې ته وسی ټلیفون په کلار نه کړی وای شوي نو په دې وجه باندې پرون می تقریر وکړ بابا یې وبخله نو بیا ماته یو کس ووی چې مولا وړ زیړ دې ډېر کړي دي که د ډوز ډېر دی. ما وی ډوز ډېر دی وړ زیړ مې نه دي کړي. خدای به خیر کړي او تاسو دې خدای ټینګ کړي. اعتراضونه راغلي دي یو ساعت پس د هغې جوابونه درته کوم. اول واوره دا خبره چې فعله د ډېرو معانیو دپاره راځي. مخکې درته د ماضي د مضارع د هغې بیان وکړو د هغې بابونه یې درته وښودل. نو په هغې کې اولنی ټکی و ماضي او بیا په ماضي کې اولنی ټکی و فعله. ځکه چې د ماضي درې اوزان دي: فعله، فعله، فعله. اوله خبره درته د فعله ذکر کوي، یعنی د ماضي مفتوح العین درته ذکر کوي. دا یو فرمایل چې فعله د ډېرو معانیو دپاره راځي. وباب المغالبه او باب د مغالبه یبنى على فعلته افعله، دا به بنا کولی شي په نسوره باندې. فعلته اشاره دې ته شوه چې ماضي به پکې مفتوح العین وي. افعله کې اشاره دې ته شوه چې مضارع به پکې مضموم العین وي. نحو کرمني فکرمته اکرمه. دا مثال تا ته داسې راوړو چې تا ته دا معلومه ده چې دا کرمه باب دا ماضی مضارع دواړو کې مضموم العین دی. ماضی مضارع دواړو کې مضموم العین دی. نو کرمته اکرمه یوې اول دا زده که چې مغالبه څه ته وایي.
غالب یغالب مغالبتن دا باب مفاعله ده. غالب یغالب مغالبتن باب مفاعله ده، او د دې لفظي معنا من کو با یک دیگر غلبه کردن، په یو بل باندې غلبه کول. دا غلبه په څه شي کې وي؟ دا په معنا مصدري کې وي. او اصطلاحي معنا د دې دا ده ذکر فعل بعد المفاعله لإظهار غلبة أحد الطرفين المتغالبين. ذکر فعل ذکر کول د مجرد دی، د دې فعل نسوک مراد دی مجرد. ذکر فعل ذکر کول د مجرد دی بعد المفاعله پس د ذکر کولو د باب مفاعلینا د څه لپاره؟ لإظهار غلبة أحد الطرفين المتغالبين، د پاره د اظهار د غلبې کولو د یو د طرفینو متغالبینو. یو بل باندې غلبه کوي، دوه کسان په خپل منځ کې جنگ کوي، جګړه کوي، مقابله کوي، یو په بل باندې غلبه کړي ده، یو غالب شوی دی بل مغلوب شوی دی. دا به څنګه پته لګي؟ د هغې طریقه به دای چې اول به مجرد ذکر کې، اول به باب مفاعله ذکر کې. په باب مفاعله کې به شرکت د جانبینو نه راشي، او بیا به د هغې نه وروستو مجرد ذکر کې. هغه مجرد به دا خبره واضحه کی چې دلته غلبه چا کړې ده، دلته غلبه چا کړې. زه تا ته مثال د دې ذکر کوم. وای کارمني فکرمته، یکارمني فاکرمه. کارمني دغه دواړه فاعل او مفعول چې په کارمه کې ضمیر دی هغه فاعل شو، او دا نون وقایه یا ضمیر د متکلم دا مفعول به شو. نو دې دواړو په مکارمه کې د یو بل په کرامت کولو کې یو بل سره مقابله کړې ده. کارمني دا سړی وای ما کرامت وکړو، ما عزت وکړو، ما عزت ورکړو دغه سړی ده کار کې مراله. اول وای ما دل عزت ورکړو، دا فعل د جانبین نه دی کنه، خو اول با صدور د فاعل ناراضي او بیا به وقوع په مفعول باندې راځي. دا به صراحتا وي، خو صدور به د مفعول نه ضمنا راغلی وي او وقوع په فاعل باندې ضمنا راغلی وي. کارمني هغه سړي زما عزت وکړو او ما د هغه عزت وکړو. په دې خبره پوهېږي؟ هغه سړي زما عزت وکړو، ما د هغه عزت وکړو. د هغه عزت مقدم په ما باندې، زما عزت د هغه نه مؤخر. فکرمته لیکن ما په غلبه وکړه. کرمته یا غلبته فی الکرامت، غلبه وکړه ما په هغه باندې په کرامت کې. یکارموني دغه د ماضي مثال شو، هغه به زما عزت وکړي، زه به د هغه عزت وکړم. فاکرموه، زه به پې غلبه وکړم. نو ما تا ته مخکې مثال خبره وکړه، تعریف وکړه چې ذکر فعل بعد المفاعله لإظهار غلبة أحد الطرفين المتغالبين. ذکر کول د مجرد دی پس د باب مفاعلینا د پاره د دلالت کولو، د پاره د اظهار د غلبې د یو د طرفینو متغالبینو. په دې مغالبه کې د دوی خبرې زده کول ضروري دي. تاسو وایئ چې په مغالبه کې لابودي ده د معرفت د امور ثلاثه ده. عربیان دي
څه عربیان او موږ په اسانه وایو چې په مغالبه کې درې خبرې زده کول ضروري دي. مغالبه کې درې خبرې زده کول ضروري دي. یو معنا د مغالبې، دویمه طریقه د مغالبې، دریمه قاعده کلیه په مغالبه کې. دا پکې لږ بند کړي، دا پکې کوم ځای باندې ګرمین دومره نشته او د دې اثر لږ خراب پریوزي. یو د معنا د مغالبې، دویمه طریقه د مغالبې او دریمه قاعده کلیه. معنا د مغالبې خدا ده چې غلبه کول د یو د شیئینو دي په آخر باندې په معنا مصدری کې. غلبه کول د یو د شیئینو دي، غلبة الشیئین على الآخر في المعنى المصدري. غلبه کول د یو د شیئینو دي په معنا مصدری کې. لکه تا دلته ټکی ویلی دی کارمنی، کارمنی نو معنا مصدری کرامت دی. د معنا مصدری نه به مراد د مجردو معنا مصدری وي، د مجردو معنا مصدری به وي. دې دواړو په خپل منځ کې په یو بل باندې غلبه کړې ده. دوه څوک دي لکه یو په کارمه کې ضمیر دی هغه فاعل دی، او یو نون وقایه او ضمیر د متکلم دا مفعول به ده. نو دا ضمیر د فاعل او د مفعول به دوی څه چل کړی غلبه کړې ده په دویم باندې په معنا مصدری کې په کرامت کولو کې، په کرامت کولو کې. او طریقه د مغالبې دا ده چې ذکر کول د فعل دي لکه مخکې چې مې دا کومه تعریف وکړو. ذکر فعل بعد المفاعلة لإظهار غلبة أحد الطرفين المتغالبين. ذکر کول د مجرد دي پس د باب مفاعلینا د پاره د اظهار د غلبې د یو د طرفین متغالبین. خبر په خیال کې راشي. ها او قاعده کلیه پکې دا ده که چرته ته دا مغالبه په معنا په زمانه ماضی کې په تیر زمانه کې اخلي نو دا دواړه بابونه یعنی مجرد او باب مفاعله به نقل کې ماضی ته، او کدا په آینده زمانه کې د دې خبر ورکول غواړي نو دا باب مفاعله او دا مجرد به ذکر کې مضارع ته. دا پکې قاعده کلیه نقل الى الماضي او الى المضارع. نقل کول د دې فعلینو دي د باب مفاعله او د مجردو دا چاته ماضی ته. که چرته ته حکایت د ماضی کې د تیر شوی زمانه کې او که چرته ته خبر د آینده زمانه ورکې نو بیا به نقل کې دا دواړه فعلونه یعنی مجرد او باب مفاعله دا به نقل کې بعد مضارع ته. خبر په خیر کې راشي. لکه مثال په تور ته زارا بنی ته بری کار بنی ته بری تو زارا با زید عمرن، زارا با زید عمرن مزاربه وکړه زید عمر سره. د دې معنا بدای پښتو کې وضاحت بدای چې زید ولګید او په عمر باندې گزار وکړ. وی واه خو صدور د فعل دلته کې اول د زید نه راغی او وقوع د فعل اول په چا راغله؟ په عمر باندې راغله، په عمر باندې راغله. اوس چې په دا یو نیغ په نیغه فاعل شو او یو نیغ په نیغه مفعول شو، خو دا د چا باندې چې وقوع د فعل راغلی نو ثاني مرتبه کې ضمناً دا د صدور د فعل راغلی
او چې دا چانه صدور د فعل راغلی او صراحتن هغه باندې ضمنن وقوع د فعل راغله داسې نه وه چې زید ولګېد عمر یو هغې دپاره به ته چې ذکر کړې نو ضربه زیدون عمرن به وې څه به ضربه زیدون عمرن به وې بس خو چې کله د جانبینو نه فعل واقع کېږي په دې معنا مصدري کې جانبین شریکېږي نو دې دپاره به باب مفاعله راوړي د صدور د فعل به د فاعل نه صراحتن او اولا راغلی وي او وقوع د فعل به په مفعول باندې صراحتن او اولا راغلی وي خو صدور د مفعول نه به ثانیه او ضمنن راغلی وي او وقوع د فعل به په مفاعل باندې ثانیه ضمنن راغلی وي زما په دې خبره پوهېږئ ګرانه خو نه ده خبره که نو دې ته وایي مغالبه غلبه کردن باید دیگر یبنى على فعلته افعله دا بنا ده په باب د نسواره باندې په باب د نسواره باندې هر باب چې که په ضربه قیاسي که فتحه قیاسي که په سمعه قیاسي او که په نسواره قیاسي او که په کروبه قیاسي خو چې کله ته دا نقل کی باب مفاعلی تا دا مغالبی دا پارا نقل کی باب مفاعلی تا دا مغالبی دا خاصیت دا پارا نو دا باب طول با نقل کی گی نسوارتا کرومه با نسوارتا نقل کی گی سمعه با نسوارتا نقل کی گی ضربه با نسوارتا نقل کی گی تا ته یو مثال ذکر کار مری دا تا تا معلومو چې په مجردو کې دا په ماضی مضموم العین او مضارع مضموم العین باندې قیاس دی خو چې کله دی د باب مفاعلې دپاره نقل کړ نو اوس به وویل کارمني فکرمته یکارمني فاکرمه ضربني فضربته یضاربني فاضربه یضاربني هلکه دا طریقه ولیکئ دا مغالبه په دې نسواره باب باندې ولې بنا کوي وی لکثرتهن د وجې ده کثرت استعمال د وجې ده کثرت استعمال طریقه به ته وویله چې په مغالبه کې امور ثلاثه زده کول دا ضروري دي یو چې کوم دی معنا د مغالبې ده یو طریقه د مغالبې ده بله قاعده کلیه مغالبه کې معنا د مغالبې غلبه کول د یو د شیئینو دي په آخر باندې شیئینو نه مراد یو فاعل دی بل مفعول دی یو صراحتن فاعل دی یو صراحتن مفعول دی خو بیا به دا صراحتن مفعول دا به ضمناً فاعلي ځکه د ده هم صدور د فعل راغلی او دا صراحتن فاعل دا به ضمناً مفعولي اوس چې ملا ولګېده زید او عمر لور د کفرې له راپرېښودو نو دا زید دا فاعل شو صراحتن دا فاعل شو صراحتن او دا عمر مفعول شو صراحتن خو هغه خو ترخونو کې لاس نه ورکړي که نه دې لاس په بډه منډلي هغه ورپسې لوړ راواغست او ویل چې زه ستا نه کمه خورم نو هغه هم لوړ اوچت کړ نو دغه ډول منځ یې نو دغه عمر چې مفعول صراحتنو دی فاعل ضمناً شو او چې دا زید دا فاعل صراحتنو نو دی مفعول ضمناً شو مقصد دا چې که ته ترکیب کې د ضرب زید عمرن د نحوې په اعتبار نو ته به د زید ته فاعل وې د ضربه او د عمر ته به مفعول وې د ضربه خبره پوه شوې يكارمني فأكرمه إلا بابا وعدت وبعت ورميت
فإنه أفعله بالكسر، مگر باب د وعدت او باب د بعت او باب د رميت. د وعدت مراد مثالي واوي آيدي سري، او د بعت مراد اجوفي آيدي، او د رميت مثال اجوفي ناقصي آيدي. فإنه أفعله بشك ذدين بمغالبة جوړه راضي با فأفعله باندې. أفعله سمانا بالكسر، فكسر د عين کلمې سره په مضارع کې. با الفاظ دیگر د دغه بابونه چې کوم د ذکر کړل چې هغه مثال دي، اجوف دي، ناقص دي، نو د دینه با باب د مغالبه په ضربه باندې قیاسي. په چا باندې؟ ضربه یضربو باندې، چې ماضی به مفتوح العین وي او مضارع به مکسور العین وي. نو دا وایي مثال به ذکر کوو، خدا وایي وایي دا ځکه چې چرته هم په کلام د عربو کې مثال په نسواره د قیاس شي، سبب د ثقل دی. او چرته هم اجوفی یایی دا په نسواره نه دی قیاس شوي، ځکه د باب د مغالبې دپاره خو تا باب د نسواره چې کوم دی نو کېښوده که نه، تقرر دی د چا وکړو؟ د باب د نسواره دی وکړو. او دغه رنګې ناقص یایی دا چرته په نسواره نه دی قیاس شوي، ناقص یې ولوي الخیاسي دا یدعو وایي دا یدعو. خو رما یرمي، رما یرمو چرته نه دی راغلی، رما یرمو نه دی راغلی. دغه رنګې چې کوم دی باع یبوعو نه دی راغلی، باع یبیعو راغلی دی. دا باب دا چې قیاسیږي نو یا به په ضربه قیاسیږي یا به په سمیعه باندې قیاسیږي، چرته په نسواره باندې دا بابونه نه دی قیاس شوي. اوس که تاله دا راشي په مراحه کې چې وجد یوجودو دا راغلی نه دی، نو هلته به د زر وایي خلاف القیاس دی. او یا دا د بني دوی یا چې کوم دی د بنو حارس دا هغوی قول دی. اعتبار یو قول لرنی، اعتبار د جمهور لري. ملیان اعتراض وکړ، څه وکړ؟ خوابو تکې ده. خبره پوه شوې؟ ما چې را پوره شي اعتراض یې وکړو، ویل تا وویل چې غیر المنصرفان غلط دی، غیر المنصرفان غلط دی، او یا دا نسخ د کاتب نه ده. ټیک ده؟ ښه، نو دا خو فلاني ځای کې راغلي او فلاني ځای کې راغلي او فلاني ځای کې راغلي. او ټیک ده، ما ته متوجه شي. دا یاد وساتئ، څومره چې متداول علوم دي، څومره چې مروج علوم دي، زمونږ په دې مدارسو کې، زمونږ په دې وطن او علاقه کې د قرآن مجید نه راواله تر د منطقه پورې، د منطق نه واله تر د قرآن مجیده پورې، په دې ټولو کې په هر یو کې که منطق دی، که صرف دی، که نحو ده، که اصول دي، که فقه ده، که معانی دي، که حدیث دي، که قرآن مجید دی. نو په دې ټولو کې چې څومره مسائل راغلي په هغې کې دوه قسمه بلکې درې قسمه اقوال ذکر کېږي. یو ته وایي د محققینو مذهب. تاسو ما ته خیال دی دا قوي خبره ده، دا ستاسو د سابقه خبرو ازاله کول غواړم، ستاسو د اعتراضاتو ازاله کول غواړم. خبره پوه شوئ؟ دې کې څو قوله ذکر کېږي، څو مذهبه ذکر کېږي؟ درې غټ درې مذهبه. یو د محققینو مذهب ذکر کېږي،
یو د جمهور مذهب ذکر کیږي او یو مرجوح قول ذکر کیږي د قیل والا نو هغه قیل کله په دې اعتباري چې د قاعدې د جمهور نه خلاف وي نو مرجوح دی، یا د یوې قبیلې لغتي نو مرجوح دی. خیال کې درانه اوس تا بل ځای کې تا په مراحه کې را روان دي، په دې کتاب کې دي مووي، په بل کې دي مووي چې دا قول دی اینا بابونه ټول نحو کنو نو د جمهور په مذهب د محققینو په مذهب سو مستعملو شپږ مستعملو دی بل ته سوې و انتقال پکې د زمینه کسرې ترازی نو تا دې په دې بل کتاب کې فورا داونه فضیله یفزونو چراغلی فضیله د چا قول خدای کنه خدای قول ته سوې مرجوح ودوي من الشواذ او من المتداخلات الشواذ بلې درته وې چې ناقص یا مثال دا په ضربه په حسبه باندې قیاسي په حسبه به قیاسي ولی یدي وقایقي د سی ویلیو کني ویلی خانو بیاوی چې هلکه دا بقایق چې راغلی دی دا قلایق لا چې راغلی دی نو هلته سوی رستو هلته سوی وی دا قول د بني توی دی قد فروا من الكسرة الى الفتحة اغي فرارو د کسرې نه چاته فتحې ته په دې خبره سلام کلاسیکي به نو موږ به د چا مذهب اخلو د جمهور موږ به د چا مذهب اخلو د محققین چې یو بل سره کله به د محققینو مذهب اخلو او کله به د جمهور کله به مقابله راشي د بنو تمیم او د بنو حجازینو د حجازون نو موږ به د بنو تمیم قول ناخلو ځکه دا یو قبیله ده کله به مقابله راشي د بنو حارس او د حجازینو نو موږ به قول اخلو د حجازینو د بنو حارس به چې کوم دی ناخلو خیال کې مراله زمونږه دا نحو صرف فقه اصول دا بنا دي په مذهب د جمهور باندې او په مذهب د محققینو باندې نو که چرته په کوم ځای کې د مذهب د محققینو نه خلاف یو قول لیکل شوی دی نو حواله به ورکو چې دا د فلاني قول دی خو مرجوح دی دا د فلاني قول دی خو مرجوح دی او چې کوم ځای کې مرجوح قول ذکر شوی نو خامخا به په شعر کې ذکر شوی ابا د ضرورت شعري ته وجه نه لکه څنګه چې غیر منصرف په ضرورت شعري کې هغه ته تنوین باندې باندې وي گویا غیر منصرف دی منصرف کو غیر منصرف دی منصرف کو دا د وجه د ضرورت شعري نه راغی یا راغی په مسجع او مقفع کلام کې د پاره د سجع او د قافیه برابرولو لپاره نو که چرته ته دا اعتراض کې چې غیر المنصرفان دا صحیح د پلاني قول دا بنو حارس په قول باندې نو دا جواب داله چې دا یو قول دی دا غي مقابله کې جمهور دی د جمهور قول لپاره موږ اعتبار ورکو او دا نور بچی کوم دی ان زاربان مراحه کې را روان دي ان زاربان ان زاربان ان نو الګا درته ویلي دي چې دا پلاني قول دی پلاني قول تا قولونه زود کړی دي خو تفریقه دي پکې نه کړی ما تا ته تمیز ښکارا کو پرې پوه شئ په دې فقه کې بلا شی مسلې راغلي که نه راغلي نو ته به چا د زفر په قول به عمل کوي او که د امام ابو حنیفه په قول به عمل کوي ته به د امام زفر په قول عمل کوي که د صاحبانو په قول به عمل کوي د صاحبانو په قول به عمل کوي په قرآن شریف کې بلا شی لغات راغلي ته به دا نور باندې عمل کوي که قرات حفظ باندې عمل کوي بسم الله مجراها بوي که بسم الله مجريها بوي مجريها بوي مجراها بټي کی خو یو سړی قول دی د دې وجه نه امام او حضرت عثمان رضی الله عنه لګیدل او قران مجید د قرات حفظ په قرات باندې را جمع کړ خبره باندې پوه شئ احادیث هغه لغت لیکل
کوم لغت چې د حجازینو، کوم لغت چې د قریشو، بیا په هغې کې چې د قرات حفظ هغې پکې راجمع کړو. نو په دې نحوه کې دقسې اختلافات دي، په دې صرف کې دقسې اختلافات دي. نو ته به په چا باندې عمل کې؟ د جمهور په مذهب. ته به په چا عمل کې؟ موږ به خامخا هغه بل ته یا مرجوح وایو یا به ورته غلط وایو. نو ما خو تاسو ته مخکې وم چې دا موږ زه نه وایم، دا چې د هغې مقابله کې کوم څوک دي هغې ورته وایي. د جمهورو په مذهب به عمل کې او د محققینو په مذهب به عمل کې. که په دې ټولو د عمل شروع کړو نو په دوه بیړو به خپل کېږي، په دوه بیړو به یو وخت به باندې په یوه بیړۍ کې، بله باندې په بله بیړۍ کې، په یو به هوا راشي داسې به لاړ شي، یا بل به هوا راشي، انخراط به دکې راشي، دوه ټوټې وشي. ځان کې به زده به یې کړي چې دا د فلاني قول دی، دا د فلاني قول دی، خو به یې مرجوح که ستا خوښه وي که ستا خوښه نه وي. بل دا ده چې دا کوم دلایل یو سړی پیش کوي نو هلته ورته وایي دا قول د هغوی ده، دا شاعر هم د هغوی د قبیلې دی، شاعر د هغوی د قبیلې دی. نو چې شاعر د هغوی د قبیلې دی شو نو دا خو بیا تاسې کمرینو دلیل پیش نه کړه، دلیل داسې پیش کړه چې زه د هغوی د قبیلې نه نه یم او قول زما یي، قول زما یي. نو بیا به ما دپاره څه دی؟ هلکه زه د جمهورو په مذهب یم، زه د قیل والا په مذهب نه یم، نو بیا ما دا ولې استعمال کړی؟ نو بیا به ته رانیغ شي بیا به چې دا د وجې د ضرورت شعري نه استعمال کړی دی. خبره پوه شوې؟ دا ستا د هغې اعتراض جواب و چې تا ویلي و چې دا غیر المنصرفانې دا صحیح دی. زه اوس څنګه وایم غلط دی؟ زه اوس ځکه چې زه د جمهورو په مذهب یم، زه د محققینو په مذهب یم او دغه د بنو حارث قول دی. زما په کتابونو کې ماله چې کومې مسلې ذکر کړي دي عالمانو، نو هغه د جمهورو په مذهب بنا کړي دي. هغه د دغه مثالونه خو یې دې دپاره راوړي چې دا قول شته دی، خو ګورې د یو ملا قول دی، د یو ملا ته به د بني توی په عمل قول باندې عمل کې، که د ټولو حجازونو په قول به عمل کې. کنه دغه ته بني توی باندې ووایه که نه، کلا یقلا وایه که نه، کلا یقلا وایه، بقا یبقا وایه که نه، بقا یبقا خو نه وی، قرآن شریف کې خو یې ویبقا وجه ربک ذو الجلال والاکرام. خیال کې مراله حسبه یحسبو دواړه قیاسو که نه و قیاس باب قیاسو دواړه باندې عمل کولی، ځکه چې دواړه د جمهورو مذهب دی، دواړه. خو حسبه یحسبو نشي ویلی، حسبه یحسبو نشي ویلی. خیال کې مراله. نو دا ستا د پرونو اعتراضاتو جوابونه وو چې زده که ټول خو عمل به په چا کې؟ د جمهور په مذهب باندې وکړې. دغه بل به زده کړي، هغه به ځان سره کلتو په سر باندې کېږي، که ضرورت دې پېښ شو غزل دې جوړو نو پکې به یې جوړ کړي. مطلب باندې پوه شي؟ په دې پښتو کې چې موږ شعرونه لیکو، اردو کې چې موږ شعرونه لیکو، نو په دې کې کله کله موږ د هندۍ الفاظ لرو او کله کله پکې د پښتو کې د عربۍ الفاظ لرو. خیال کې مراله. ماته سترګې د محمود زلفې د ایاز را، د محمود سترګې او زلفې د ایاز را، او ماته هم خبر د دغې عجب راز ده، ماته هم عجب د دغې خبر د دغې عجب. د بلقیس غوندې زما هم سبب جوړ کا، د بلقیس غوندې زما هم سبب جوړ کا، هډو ماته د چرګک غوندې پرواز را. د خلیل په ځای لاره زیرې د مقصود را، خلیل کوم ځای ته ورسېږي؟ څوک دی؟ ابراهیم. د خلیل په لاره زیرې د مقصود را، بیا که ګورې تماشه مې نو نمرود را. یوې قصې ته پکې اشاره ده، یوې قصې ته پکې اشاره ده. بیا که ګورې تماشه مې نو نمرود را، او که په دین که په ایمان که په مذهب وي، ټوله خونه مې د تا شوه مینه سود را. څونه لرې خبره، کم ټکي پکې استعمال شو، خبره باندې پوه شوې؟
کم کم ټکي پکې استعمال شو. ما تسترګې او بیا ګاټي پکې غټ را په تلاش او جستجو کې زړه د غټ را. دا دعا ده. دعا پیژنئ؟ خبره پوه شئ؟ دا په حروف تهجي ولیکلی شوې ده. ما تسترګې او بیا ګاټي پکې غټ را په تلاش او جستجو کې زړه د غټ را. تلاش د کومې ژبې لفظ دی؟ جستجو د کومې ژبې لفظ دی؟ خبره باندې پوه شئ؟ تلاش د فارسی لفظ دی، جستجو د اردو لفظ دی. په تلاش او جستجو کې زړه د غټ را او هغه ورکه چې موندلې وړیا نه وي ما ناتوان ته په کور کې په خپل غټ را. خبره پوه شئ؟ نو دا خو به استعمالېږي. دا خو به کله ته په پښتو کې سوی او کله به چې کوم دی په عربۍ کې او کله به د عربۍ ټکي په پښتو کې او کله به د پښتو ټکي په عربۍ کې ګناه به پکې نه راولي. ګناه به پکې نه راولي. خیر کې مرادي خو عمل به دې بچای د جمهور، عمل به دې بچای د محققینو. ځکه کله کله به داسې وشي چې د جمهور قول به مرجوح کېږي په مقابله د محققینو کې. ها مونږ په فقه کې د چا په مسلک چلیو؟ د امام ابو حنیفه امام اعظم دا هغه مذهب چلیو. د بدن نه چې وینه ووته او داس مات شي که مات نه شو. او د امام شافعي په مذهب ته په کوم عمل کې نو هغې ته مرجوح وی که نه به وي ورته؟ نو امام شافعي خراب سړی شو؟ نه شو خراب سړی. د خدای بنده قول د هغه د امام ابو حنیفه د قول په مقابله کې مرجوح شو. خیر کې مراله یو کس ما ته ووایي په حرم شریف کې وایي چې دلته سړی خو بیا د هغوی په مذهب باندې عمل کوي. نو ما ویې نه په دوو بیړو مخبې نه ږدي خو بیا هم نه قلارېده. مې ښځه ټیک ده مې په ایمان یې ووایه چې چېرته اودس دې کړی او د لمانځه نه مخکې دی د خپلو کالو کنډولو له لاس ور وړی دی که نه دی ور وړی؟ خلک هم راغله دې ثلاثي مجردو له دې لاس ور وړی که دی نه دی ور وړی؟ مې چېرته خښېدلی نه ویې ولې نه دی مې لاس دې ور وړی مې اودس دې مات دی او بې اودسه مونځ دې کړی دی او چې څوک بې اودسه مونځو کې من سجده بلا وضوء فقط کفر. نو ته خو کافر یې. ما ته وایي خدای دې بې خو باسه کافر کوه خو مې مه کړه. نو خو مې ته وایه ځکه چې دلته کې ته د امام شافعي یا د امام احمد بن حنبل په مذهب باندې عمل کې که دې غوښه وخوړه اودس دې مات شو اودس دې پسې بیا کړی نه نه مې دی کړی چې دې نه دی کړی خو بې اودسه دې مونځ وکړو نو کافر شو. دا مسالک د یو بل نه دا دین دی. نحو سره په شرق ولګوه د دین ته راشه د شریعت ته راشه د عباداتو ته راشه. په دې کې به ته په ټولو به عمل کې که په یو به عمل کې؟ یو د امام ابو حنیفه په مذهب به عمل کې یو د امام که چېرته ضرورت پېښ شو او د بل ملا په مذهب دې عمل کوو بیا به هغې دپاره اجماع کې څه چل به کې اجماع کې. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي چې د ښځې خاوند ورک شو ټلیفون یې نه کو میسج یې نه کو درک یې نه لګېده تصویر یې نه رالېږه ویډیو کال یې نه کو سړی ورک دی پته نه لګي چې په کوم وطن کې دی. دا به څه کوي؟ دا ښځه به اوس څه کوي؟ دې غریبې خو چې کوم دی د حسینې خوند سکلی دی اوس شیخ وران شو. دا خو غریبه چې کوم دی په مصیبت کې اخته شوه ګناه ورته نه شوه سبا او په زنا کې اخته شي. نو امام ابو حنیفه رحمت الله علیه فرمایي وایي دا ښځه به لس اتیا کاله انتظار کوي. څونه؟ د لس اتیا کالو نه پس به تازي د ده او د دې او د خاوند په منځ کې افتراق راولي. نکاح به ولې فسخ ټیک شوه نو د لس اتیا کالو نه پس بیا عدت تېر کړي نو بیا به دا د بل خاوند سره نکاح کولی شي. نو ته ما ته دا ووایه چې دا نجلۍ چې ودېدله کم از کم د شلو کالو خو به وکړه او لس اتیا کال یې نور انتظار وکړو نو لس د پاسه د سلو کالو شوه. چې لس د پاسه د سلو کالو شي نو به کولی شي؟
خیال کې مراله یا د لوم کې وي بیا خو چې ته وګورې خو دې بیا خو بس تا خیال دراله نو خلکو وخندل چې امام ابو حنیفه دا صدقه مقلتوب خبره کړې ده. خلکو وخندل چې امام ابو حنیفه دا کولو خبره ده ما لسه یا کال او بیا به دسي او بیا به دسي او بیا به دسي دا خو لفظو ته پلاس وایي او لس ته پاسه سلو کالو ته بیا رسېدی څوک شي کېدی شي دا د مخکې نه سمبال شوي. نو امام ابو حنیفه ورته وایي د شوده برګوک زامنو زما مذهب په احتیاط باندې بنا دی. په څه بنا دی؟ په احتیاط باندې بنا دی. دا په دې وجه باندې چې نه د پکار چې دا ښځه دې د بل سره په نکاح شي هسې نه چې دا په نکاح شي او بله ورځې خاوند را پیدا شي. څه به کې نکاح د پاسه نکاح راله که رانغله او دا نکاح د پاسه نکاح کېدی شي دا باطله ده. نو دا ښځه او خاوند دا دویم خاوند او ښځه دا په خپل منځ کې چې لوبه کوي دا به لوبه که زنا وي دا به زنا وي. نو د زنا نه د بچ کېدو لپاره امام ابو حنیفه دا قول وکړو. امام مالک رحمت الله علیه وایي اته کاله به انتظار کوي یا څلور کاله اته کاله به انتظار کوي. نو په اته کاله کې یا په څلور کاله کې سړی پیدا نه شي بیا به جینۍ لاړه شي قاضي ته به ووایي چې زما خاوند ورک شوی دی او دونه زمانه وشوه. قاضي به فسخ د نکاح وکړي او د بل خاوند سره به ورله د عدت نه بعد که طلاق راغی که نه خو د قاضي طرف نه راغی نو د بل خاوند سره به نو په سوات کې دا چالو شو چې شمدید حالات درته وایم. سوات کې د والي صاحب زمانه وه دا تاسو ته نه دي یاد د دې نه تاسو نه خبره دا د سن 70 کې دا حکومت ختم شو والي صاحب. نو هلته کې د زنانه خاوند ورک شو. زمونږ رشته دار دي د هغوی په ګاونډ کې چې خاوند یې ورک شو چارباغ کې خاوند یې ورک شو نو ډېره زمانه تېره شوه د خلکو سره یاره شوه بلکې خلک به پخوا تلل بمبئي ته کلکتې ته د نوکرۍ او مزدورۍ دپاره لکه چې دوبۍ او سعودي او اماراتو ته ځي او امریکې ته ځي او برطانیې ته ځي. نو خلک به هلته تلل وی چې مقدمه دایر کړه چې دغسې دغه وخت پورې څه حکم او فیصله نه وه. نو والي صاحب ولګېد علما یې راوړ کړو د سوات جید کره علما چې په هغې کې مختوم بابا رحمت الله علیه په هغې کې مولانا محمد ابراهیم د فتاوا ودودیه مصنف هم موجود کره جید علما په دې غرونو کې ډېر تنګېدلي علما یې خو بس ګمنام پاتې شي خبره باندې پوه شوې. سلطان باباجي رحمت الله علیه ګمنام پاتې چا راولټو چې راویلټو چې هغه د تصوف په کومو مقاماتو کې وو نو زه ورته حیران پاتې شوم. بیا ماله په سلسله قادریه کې اعزازي اجازت راکړه ما سره یې څه خبرې وکړې ما نه څه امتحانات واغستل د تصوف په لاین کې چې په دې کې رانه امتحانات واغستل نو مخې سره راځه چې کوم دی پکې اجازت راکړه تاسې خلک پکې نو ولګېد نو هغه علما راغونډ چې راغونډ کړه علما وایي چې د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه مذهب خو داسې دی اوس فتنه پورته کېږي دا جینکۍ په زنا کې مبتلا کېږي نو د امام مالک رحمت الله علیه په قول باندې فتوا ورکړه دا چې ته بل ته ځې نو بیا به داسې نه کې چې واله دا فتوا نه بیا به په دې باندې اجماع کې د هغې نه به علما به راغونډېږي په هغې به بحثونه کوي په هغې به دلایل پیش کوي یو دلایل پیش کوي بل به د هغه دلایل رد کوي خیال کې راغله اخیر به فیصله چې کوم دی نو وشي. اوس هم ډېرې خبرې داسې دي حرم شریف کې بلا خبرې دي د محاذاتو خبره ښځه د سره خوا کې ولاړه
خیال کې مرادي دارنګه چې کوم دی د انفصال د صفوف خبره ده، اتصال د صفوف په کار دی. دا مسالې سمخه ته پیخي وي، مسالې مخه ته پیخي وي، نو په هغه باندې چې کوم دی کمیټي کې ناستا، نو د هر مسلک علماء راوختل. نو دا پاکستانیان او دا هندوستانیان زمونږ د علماء دیوبند دا ملنګان او د دنیا بادشاہ د آخرت بادشاهان دا یو پکې وختل. خبره باندې پوه شئ؟ دا ملنګان هم پکې وختل. نو آخري فیصله د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه په مذهب باندې وکړه. تاسو ټول وایئ خبره باندې پوه شئ؟ هغه په خپله حنابله دي، خپله حنابله دي. د باندو خلک غیر مقلد دي، مهار پکې نشته، بې مهاره اوښان دي. خیال کې راځي؟ سرکاري مذهب حنبلي دی، شوافع هم پکې شته، ملیشیا والا، انډونیشیا والا، دا ټول شوافع دي. او ترک، پاکستان، افغانستان، هندوستان دا ټول احناف دي. 45% احناف په مقدس مکې دي. 45% څومره چې مسلمانان دي پای کې 90% اهل سنت والجماعت دي. 90% پسلو کې لساتیا کسان دا اهل سنت والجماعت دي، او 45% پدې کې احناف دي، او 25% پدې کې شوافع دي، او 18% پدې کې مالکیان دي، او 3% پدې کې حنابلة دي. خیر کې مرادي مشته ټول راجمه کې 45% ته مرسي. 45 احناف د ټول نړۍ شي، خو دلایل هم د احناف سره دي. دلایل هم د احناف سره دي چې دا مولیان په ورله ارسه ولا غس ګمبد کړ، ارسه ولا غس ګمبد کړ. تاسو وګورئ المهند على المفند، المهند على المفند، شپږ سوالات او جوابونه یو مولا لیکلي خلیل سهارپوري صاحب یو مولا لیکلي، او بیا د ټول دنیا علماو مدارسو جوامعو هغې باندې چې کوم دی دستخطونه کړي نه کړي او عقاید علماء دیوبند په دې تفصیل په پوه شئ. که سره د بیمارۍ مې دونه زور وکړ او اسې مې شور وکړ، دا ستا ټولې خبرې صحیح دي، خو زه به ورته شاذ ویم که ته ستا خوښه که ستا خوښه نه وي. زه به ورته مرجوح قول ویم که ستا خوښه که ستا خوښه نه وي. یي به د چا قول، یا به د بنو حارث وي، یا به چې کوم دی د بنو تمیم وي، یا به چې کوم دی د بنو دوی وي، او یا به د ډینګري وي، او یا به د فلاني وي. شعر به یې جوړ کړی وي، په هغې کې به یې لیکلي باقاعده، خو په دغې کتابونو کې تاله را روان دي چې دا مرجوح قول دی. نو مونږ خو لکیر کې فقیر یو چې دلته یې لیکلي هغه به وایو، چې دلته یې نه یې لیکلي هغه به نه وایو. خبره باندې پوه شوې؟ پوه نه شوې زما ټول دغه اخکاري خدای خو هم چېرته په ولانځوره جینه یې واړوه، ځکه چې زما خو مرده شي. خوړه څنګه دا مې خدای دی، دا رسیلم دې ته راغلی چې دا ماما مې چې کوم داسې شعرونه ویرونه وایي، په سبق ماما کې څه کار نشته دی. خیال کې راغله نو راشه څه شعرونه ومه پرې واوري که نور څه بل ځای خو یې درته نه وایي، بل ځای خو درته نه وایي، خو د دې طالبانو په مجلس کې خوشحاله نو دلته به کې ورته څه شعرونه وایي. وکړمه زه ته قسمونه وکړم، کړمه را مخکې د جفا خبرې، او ګیلې معنی واړه ریزه شي چې یو څو وکړي د وفا خبرې. نو دا واوره خبره دې ته لاله کسایي پکې را روانو، نو کسایي مې درته مخکې پیدا کړ، کسایي مې درته مخکې پیدا کړ. وعن الکسایي، او د کسایي نه روایت دی، روي عن الكسائي، حكي عن الكسائي في نحو شاعرني فشعرته أشعره بالفتح. دا عن الكسائي فخبل فزعف دلالت كي چې خبرې دوه وروتلې. یوه خبره دا وه چې باب مفاعله په نسوره قیاسې، باب مفاعله په نسوره قیاسې،
او په مثال واویو اجوفو او ناقصو کې به په ضربه باندې قیاسه په چا قیاسه په ضربه باندې قیاسه نو شعره شعرو فتح باندې قیاس دی مجرد په چا قیاس دی فتح باندې قیاس دی ولی په فتح قیاس دی یو خدای چې عین کلمه پکې نه عین کلمه اوس دا چې قیاسه په شن حرف حرف پکې راځي نو د دې د مغالبه چې جوړې نه د جمهور مذهب دی د چا بیا یو اورا د چا مذهب د جمهور مذهب دی چې دا شی شاعرني فشعرته يشاعرني فأشعره أكرمه بشعته خو کسائی کا کاوی وی حرف حلق پکی راغلی او حرف حلق چه بکم کلمه کی راشی اگا سقیل وی لہذا دابا پا فتح قیاسه خو قول بچاشو دا یو مولا قول شو دا یو مولا قول تبا ترجیحی که دا جمهور لہذا دا قول کتی منیو کلمه دیتا زمرجوح وی زنه ما تا ته پرون ویلیو ابلل مې ته ویلیو چې زم وایو نو دا مونږ د هغه مولیانو گفته الله بو ادګه الحلقوم عبد الله بو کله کله خبره به زما د خلین راوځي خوې به د جمهور خبره به زما د خلین راوځي خوې به د محققین سبحان کې ورانه وفاعله يقصر فيه العلل والأحسان وأزدادهما فاعلة ماضي مكسور العين خاصيات ذكر گئی يقصر فيه العلل والأحزان كثير دي بديك علل أو أحزان أو داغي أزداد كسقم ومرض وحزن وفرح سمع باب مراد شو ماضی مکسور العین مراد شو دا ماضی مکسور العین دیکھے با علل رضی یعنی کم الفاظ چه پا سمیعه باندی قیاس وی نو آنی که با مانا دا علت پرتوی یو دویما مانا با بکی دا حزن پرتوی دیما مانا با بکی دا سقم دا بیماری پرتوی مانا با بکی دا مرض پرتوی اوش مطلب باندی علل مثال ذکر کئی کلک سقیمه یسقمو سقم علت رائے کرانے گئے مرض یمرضو علت رائے کرانے گئے مرض یمرضو مرضا او حزن یحزنو يحزن حزنا حزين ده دي صفات مشبهه ده ده بس انا قياس دي فرح يفرح فرحا فرح يفرح فرحا فرح دي صفات مشبهه او فرح ده دي نشكم فرحا ده دي مصدر راغلي فرحا فرحه ده مصدر راغلي او فرح ده سمع باندې باب قياس دي مطلب دا شو چې کوم باب ماضی مکسور العین وی نو دا معنی به پکې دي نورې به پکې هم راځي د علل او د احزان او دا رنګ چې کوم دی د ازدادونه یا خوشحالي ده دا به پکې راځي خو دا به پکې کثیر نور به پکې قلیل وتجيء الالوان والعيوب والحلال كلها عليه او راضي بالوان او عيوب او حلا كلها عليه طول بدي باندې کدي سمع بابنا الوان للون جملا لك سويدا يسود سويدا يسود حميرا يحمر حمرة صفرا يصفر زيروان تملكي او سویدا یسود تورواری ته ویل کیږي اسود بلاغي راځي عيوب پکې راځي لکه عارج يعرج عارج يعرج عمي يعمى عمي عارج يعرج ګډوالي ته ویل کیږي نو انسان کې ګډوالي عیب دی انسان کې ګډوالي عیب دی والحلا او حلا حدیتون جمالا
حلا دا چا جمع دا؟ دا دا حلیتون جمع دا. حلیتون دا لفظی معنی خو کالی تا ویلے کی سو تا ویلے کی کالی تا زیب و زینت تا ویلے کی خدا دلتا کی مراد دا دینا العلامت الظاہرت علامت الظاہرت للحسن على وجه الانسان دا انسان پا دی مخ باندی مخامخ چی دی خکاری دا دا پا دی بدن کی دا دا پا دی مخ کی دا حسن بعضی علامات پی اگه تا تخکارا تا تخکاری نو داگه تا حلا بیده کیگی داگه تا پا مجرد حلیتون رازی حلا لکا فراخ تنده فراخ تنده خیال که مرازی غټ سترګې سترګو غټوالی خو د سنډاو مرنه عام د انسانانو په سترګو کې چې مناسب غټې وي خبره پوه شوې نو ما دعا ونه کړه تا ته چې ما ته سترګې او بیا ګاټې پکې غټ را ما ته سترګې او بیا ګاټې پکې غټ را او په تلاش او جستجو کې زړه د غټ را مضبوط زړه راکا او هغه ورکا چې موندلې مې ویړیا نه دي ما ناتوان ته په کور کې په خپل کټ را وګوره ورته د خدای نه سوال کړو پورا بګیر کنه छत पाड़ के देता है जब अल्लाह देने पर आता है तो छत पाड़ के देता है तो वाड़ में दे हाँ उस तरह दे मिसाल में दावरी जी ये दावरी जी मंगवाई उड़ी जी ना सर उड़ी जी ब्रू ख्याल कराला دا چې دلته سے خالی او داوری جی نری وی نری نو دیتا بالیجا یبلجو ویلے کی استعمال سرے بالیجا یبلجو بالا جان خواه چسترگی غٹی دمولا اغتا اعین وی او قیاس دے باب پر عینہ یعینو باندی عینہ یعینو باندی تو اعین غٹ سترگی مولا سر غټ سترګې مولا خو داسې غټې سترګې چې ښکلې ښکاري سترګې مزېدارې او ښکلې ښکاره کېږي په مطلب باندې پوه شوې دا علامه د حسن نه نری پوزه رطونت ورته ویلی کېږي خدین اننګي رخسار لینه یلینو لینه یلینو لینون دا لین الخدین فلانے مولا لین الخدین دی اننگی نرم دی اننگی دا پستر گوخکاری که نخکاری مامان خوشی دا زنا پاکی رو پڑا شو کنا خودی دے که پاکی لگ گوندی کتاڑی شانتی لکه دا معنی پشن یارا سیب زقن غنچه لبم شکر لب تی یارا سیب زقن اینا ما تا تایی پا پختو تی منکل عربی مستعمالی یارا سیب زقن یعنی دا زقن نده دا سو تا ویدی دا سیب پشانتی نیسا یارا سیب زقن غنچه لبم شکر لب تی زفتا مین مات ولی ما تا پا غضب تی او ظلفی دی سنبل دی او پا حسن کی عجب تی نشکت دی و تریحان او سنبل خوان کوي خوبونه د سانا جانان پسنگت خبره باندې پوښ نو یار سیب زقانه ټکې مې درته وې یار سیب زقانه نو ستاده د زنه کې چې دا نو بیا به دغه تدې د پاره استعمال زقینا یسقانو خبره زقینا یسقانو دا حداد دا سری دا حسن اغا علامه چې د ملا په بدن باندې ښکاروي نو اول د ملا په بدن کې د نظر په کوم ځای لګي په مخ مبارک باندې لګي خبره پوه شئ کوم ځای لګي او دا ټول نه مخکې اول په سترګو باندې لګي ته چې ملا ته ګوري لا وخت ته ګوري که سترګو ته به ګوري خبره پوه شئ دل کی نہیں تقصیر مکن دان کہیں ظالم دل کی
नहीं तकसीर मुकंदान का है जालिम, ये जाके न लड़ती वो गिरफ्तार न होता। ख्याल क्यों रहा दस्तर को गुना दसड़ गुना न दा गरीब को पा गिर दे शो कुराने चाहो को दस्तर को खबर हो शे दस्तर को खशे से दरा है रसा जमा दसल पर सर को लगे हाँ ده حلال پاره ګرځو سره پاره ده حلال پاره ها کله حلال پاره بل حلال معنا بخلاو حلال معنا ولاو خبره پوه شئ. وتجيء الالوان والعيوب والحلا كلها عليه طول دا سيزونه چې ذکر کړل دا برازي په دغه سميعه باندې او امثله مې د ذکر کړل که یاد دې کړل خلک خپل کار کوي. وقد جاء آدما وسامر سامورا وعجف عجفا وحمق حمقا وخرق خرقا وعجم عجما ولعن لعنا بالكسر والضم. سمعنا يعني دا الفاظ چې راغلي دي نو په دې کې په بازو کې لون دی، په بازو کې لون دی، په بازو کې صفت دی، په بازو کې عیب دی او دا په سمی کسری دواړو راځي. معنی دا شوه چې دا باب په سمیعم قیاس دی او دا باب په نسوارم قیاس دی. کرومه باندې قیاس دی. نو دا بار بار مونږ وایو چې هلکه دا باب په ضربه قیاس دی، دا په دواړو باندې قیاس دی او په درېواړو قیاس دی. معنا یې دلته یو شان دی ده، هلته بل شان دی ده. په یو باب قیاس دی، مصدر یو شان دی ده، یو معنا ده. مصدر بل شان دی ده، بله معنا ده. خبره پوه شوې؟ نو دقه رنګې دا ټکي راغلي دي په بېلو بېلو بابونو باندې معنا به یې وایي. ادم یعدمو ادم یعدمو څو بابه شو؟ دوه. سمع او کرومه ادمتون څه نه راغلي؟ څه ته راغلي؟ ادمتون ادیم فعیل په وزن صفت مشبه کې راغلی دی ادیم، او ادم د هغې نه جمع راغلی. فبأیهما څنګه دی؟ ادم الهلال لاخمسیک حذاء دا به تعالی راشي. فبأي قدم سعيت إلى العلماء إن شاء الله. خبر پوه په کوم قدم باندې به ته اوچتې مرتبې ته هلته به ورسې چې ادم الهلال لاخمسیک حذاء، چې د سپوږمۍ نه سرمن وباسې او د خپلو خپو دپاره دې ځان له بیزار جوړ کړې. مطلب دا چې ډېر لوی مشکلات تکالیف به برداشت کې نو بیا به اوچتې مرتبې ته رسي. خبره پوه شئ. فبأي قدم سعيت إلى العلا ادم الهلال لاخمسیک حذاء. د ادم سرمن ته ویلی کېږي او د ادم معنا د غنم رنګ. آدم ته آدم ځکه وایي چې غنم رنګ یو څو غنم رنګ یو. دا غنم رنګ کېدل دا هم د حسن علامه ده. غنم رنګ کېدل دا هم د حسن علامه ده. تک سور سپین دې کې که ظاهري نور د حسن علامات دی نو د هغې نه زیات حسن چې کوم دی نو هغه په ادمتون کې دی، په غنم رنګ کې دی. په خبره پوه شو که پوه نه شوې؟ وسامر یثمر سامر یثمر دا تاو تازه مخ واله کېدل. سموره باندې راغلی دی، سمرتون ته راغلی دی. ها سمرا فعلا په وزن باندې. نو دا هغه جینۍ ته وایي چې تاو تازه مخ واله یې میکاپ یې کړی. په خبره پوه شوې؟ وعجفه او عجفه دواړه راغلي دي. عجفه دا په معنا د حماقت باندې هم مستعملېږي. دا په معنا د کمزورۍ باندې حماقت
کمزوری. هزل کمزوری ته ویل کیږي. خوار ټپ ټپ چې تیکا واخه پکې نه وي، تیکا واخه پکې نه وي. وزیرستان والا ورته ډنګر وي. څه ورته وي؟ ډنګر ورته وي. موږ حقانیه کې ناستو، د وزیرستان نه علما راغلل پخوا د حقانیه طالبانو. نو مولانا صاحب سره کېناستل رحمه الله، موږ موجود وو. نو هغه یو ورته وایي چې مولانا صاحب ته خو ډېر ډنګر شوی. هغه ورته وایي او بچی ستاسو اصطلاح کې او بچی لکه ډنګر خو موږ ځله ورته وایو، ډنګر موږ څه وایو؟ ځله ورته وایو. ناسې نه چې ته وایې چې یاره دا خو د وزیرستانانو قول دی، دا پکې استعمالوه که نه. یو سړی دی وایي چې ډنګر ماما په خیر راځي، له دې مرۍ نه به دې ونیسي. خبره باندې پوه شوې؟ تا ته به د غیر المنصرفانې زور برښکاره کړي. خیال کې به راځي. دا به زه تاسو ته وده کې سبق د اخره پورې یوه حواله در کوم. سبق د اخره پورې یا به مې خدای مړ کړي. خیال کې به راځي. دوه قسمه طالبان دي په تاسو کې، یو خیري کړي بله دعا کړي. یو خیري کړي دي چې خدای دا ملا مه جوړي. خبره پوه شوې؟ ملا د جوړې خوړل بنده خوار شوی چوټي کوي، نو مې جوړی. او بل دعا کړې ده چې خدای دې جوړ کړي، خو هغه نور پرې غالب شوي دي، مغالبه یې کړې ده. هلته سبق ته مغالبې را روانو، نو هغه بل په بل باندې غالبه وکړله. مطلب باندې پوه شوې؟ لکه بدپرهیزي مې نه کوې، ټانګوان مانګوان مې نه دي خوړلي. پوه شوې؟ او د بېنډو سره مې ډوډۍ خوړلې، بېنډۍ. خیال کې راځي. او په ابۍ مې چې کوم جاني به ګنټه تقریر کړی، نو دلته خو 15 ګنټې سبق وایي، او ابۍ د نیمې ګنټې تقریر چې کوم جان زیاته ورسولم. خدا خیري خیر دی، خدای به چې ته قبول کړي. دا دعا به خدای قبول کړي. کنه یا پټرول به ورشم ته عاجفه باندې پوه شوې؟ دا کمزورۍ ته ویل کېږي. او دا حمیقه او حموقه راغلی دی. حمیقه یا حموقه، حماقت تی راغلی دی. حماقت خو پیژنې، بېوقوفي. یو سړی ډېر جاهل وي، کمعقل وي، بېوقوف وي، داسې کارونه کوي چې د نه کول وي. وخایده خارقان یا سمعه او کلمه دواړو باندې راغلی دی. خارقا په معنا د شلولو باندې. دا خرق دا ضد الرفق هم دی. رفق نرمۍ ته وایي، او خرق چې کوم دی سختۍ ته ویلی کېږي. سیګوالی. وعجمه عجمه یا او عجمه یعجمو، دا په دې خبرو کې غیر فصاحت ته ویلی کېږي. غیر فصاحت ته ویلی کېږي. عرب موږ ته عجم هم ځکه وایي، وایي دا څه نه دی وزامن دی، نو پسې پوهېږي نه، عربي نه ورځي، عربي نه ورځي، هغې موږ ته عجم وایي. ښه اوس خو دا اثر چې په خپله هم دا وایي عربي، چې راوړو پښتو ده، خو دونه ده چې دا عربي خو دا بیا هم څه نومې دی که نه، څه ټکي مکې خو پکې شته دی. ښه کوم ځای دی؟ ورعنا او راعنا، رعنا رعونت حسن ته وایي. دا حسن په معنا هم مستعملېږي، او رعونت دا په معنا د حماقت باندې هم استعمالېږي. ښه حماقت باندې هم استعمال بالکسر والضم، دا په کسرې هم راغلي دي، او دا چې کوم دی په ضمې هم راغلي دي. وفعل لافعال التبایع، فعل ماضي مضمومات، دا د افعال التبایع دپاره راځي. تبایع تا ته ما تېره ورځ معنا وکړه، قوة موجودة في الشيء لا شعور لها بما يصدر عنها. وګوره څومره ښکلی دې زوت کړی دی، خبره باندې پوه شوې؟ دا یو قوت دی، یو څیز کې موجود دی، هغه باندې صادر دی، هغه باندې ښکاره دی، خو د هغه قوت له پکې دخل نشته دی. نو دې ته افعال تبایع وایي. طبیعت د هغې چې کوم دی نو جمع راځي،
او تبايع واحد راځي ټولو دکی سری ټولو دکی خبره باندې پوه شئ. نو ګوره چې خیال یې کوم ځای دی جسمک ها هنا وقلبک ما شيء شيء خامخا جمع ده واحد تمام جمع بمطلب باندې پوه شئ. ما تا ته پرونه وي چې دومره بلد شم د حالاتو چورلکونو سره دومره غم خوشحالي او هر خزان راته بهار ښکاري خبره پوه شئ. او تا ته به دا د ماشومانو کاروبار ښکارېږي خو اشنا په مینه کې سړی په سر ته دار ښکارېږي. تا ته به دا د ماشومانو کاروبار ښکارېږي خو اشنا په مینه کې سړی په سر د دار ښکارېږي. او دومره بلد شم د حالاتو چورلکونو سره غم خوشحالي او هر خزان راته بهار ښکارېږي. په خبره پوه شئ. نو تاسو مه وایئ اوس درته جمع واحد ښکاري واحد درته جمع ښکاري. نو تبایع دا جمع ده د طبیعتون دا صفت طبیعیه ورته وایي دې ته صفت خلقیه هم ویلی کېږي. ونحوها او په مثل د دې باندې چې ورنږدې وي دې صفت خلقي ته که حسن وقبوحه حسن قبوحه حسن د انسان نه جدا کېږي حسن د انسان نه جدا کېږي ځکه دا تناسب د اعضا ته وایي او تناسب د اعضا دا ماشوموالي کې وي دا په لړکپن کې وي خیال کړه دا په جوانۍ کې وي او دا په پوخ عمر کهولت کې وي او دا په ضعف او ګډاوالي کې وي که بل ځای کې نه یو کني نه زموږ دا علما ګورئ زموږ دا علما ګورئ بیا به سلو کالو ته ورسېږي خو د ده په مخ کې به نورانیت موجود او چې پړوالی به پکې نه راځي چې پړوالی پکې مغفور الله بابا ګوره په ځوانۍ کې سور سپین تر تعالی او اوس هم راځي. مولانا عبدالحق صاحب تاسو نه ولیدلی افسوس چې دا بعضې مشران تاسو لیدلی وی الله اکبر بلکل په اخري وخت کې حتی چې وفات شو نو موږ وی که دا اودلی ښه سور سپین مزېدار بدن مخ ډک او تاسو وګورئ د ګیره خیالو ته لږه ورځې یې تېرې شي دا چپړ شي دا مخې خدای دې میرات کړه خیال کړه دا مخې چپړ ښکاري او داسې ښکاري لکه د سنډا دا سلګون پوه شوې دې ته حسن تناسب دا حسن نه جدا کېږي ښه حسن نه جدا کېږي تناسب د اعلاو او چې موږ څه ته حسن وایو نو هغه بیا جدا کېږي راشه زما د یار شباب وګوره بېتله بې غاړې دریاب وګوره خیال کې راځي خو بیا به وروستو پسې راشي چې پوز یې دلته راغله سترګې چوپه نه شوې خبره باندې پوه شوې او دا شلو شو هغه شلو شو. وقبوحه قبوح يقبح قباحت د حسن په ضد کې چې راشي غیر تناسب دا ده. وکبوره وصغوره و دا نحوی حاله کبوره صغوره څه شی دی په مثل د دې باندې لکه لویوالی لکه وړوکوالی څو پورې چې دا وړوکی دی نو دته به صغیر ویلی کېږي او بیا چې کله غټ شي بیا به ورته کبیر ویلی کېږي. نو یو زمانې پورې دا صغارت دا صغر دا به د ده سره تړلی حسن به ټول عمر تړلی نه به جدا کېږي خو وړوکوالی او لویوالی اوس ته لوی به دا تا سره دی مطلب باندې پوه شي نو د مرګه پورې دا لویوالی تا سره دی خیال کې به راشي. فمن ثم کان لازما هم د دغې وجې نه چې دا خیر طبیعت دی دا صفت طبیعي دی او دا د دې سړي سره چې کوم دی خاص تړلی دی او ملګری دی او د ده نه جدا کېږي نه دا باب برازي لازم کانه لازما دا باب بسئ لازم بی
نو مولا په اعتراض کې خدای دې خواره مکه زما دا درس دې کې وخېما چې هغه لازم نه دی او په کرومه قیاس دی لکه رحبت کدارو رحب يرحبو وضاقت عليهم الارض بما رحبت قرآن شریف کې بدل نشي رحبت کدارو دا کا مفعول به ده کنه او مفعول به ده متعدی سره دي کله لازمي سره دي دا متعدی سره دي نو دا خو رحب يرحبو کرومه باندې باب قیاس دی او دا وی چې دا بچ کوم دی لازمی راځي حسن دی قبح لا کبر دی وغیرہ نو دا خو متعدی مستعمل شوی نو دی مرما وشذ مبصره کشتا وشذ رحبت کدارو اے رحبت بکا یعنی دا کا په باسره چې کوم دی نو متعدی کړی شوی دی په باسره متعدی کړی شوی دی واما باب سته فالصحيح ان الضم لبيان بيانات الواري او هرچی باب د سته دی ساد يسود سیادتن دیگه راغلی دی قیاس د دې سطحو داری چې دا په کلمه قیاس دی دا په جا قیاس دی نو که اعتراض د مولا طرف نه راغلی چې ساد يسود دا سودا يسودو دی لهذا سطحو دا سین باندې چې کومه زمان راغلی دا ما بعد نه راکړل شوی ده نو سطحو ویل کېږي باب په کرومه قیاس کې دی متعدی او دا وی چې باب په کرومه قیاس کې متعدی نه نو جواب کوي فالصحيح ان الضم لبيان بنات الوالي لا للنقل چې زما دا لپاره د اظهار د دې چې دا واو باب واوی نه لا للنقل د نقل لپاره نه ده استغفر الله لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم استغفر الله خير الله بخير دا وای تاسو په دې سبقونو کې غزالي ولي وای سبقونو کې غزالي ولي وای مې وای یا خم ما مختورن لمدلمن فولادی نیت کړی دی ما مختورن لمدلمن فولادی نیت کړی دی او خلق ورزمه د لا تقنتو یې ست کړی دی خلق ورزمه د لا تقنتو یې ست کړی دی وایي خبره مختورن ګناهګار لمدلمن ګناهګار ما مختورن لمدلمن فولادی نیت کلک نیت نه کړی دی سنو خلق ورزمه د لا تقنتو یې ست کړی دی لا تقنتو من رحمت الله تقنطوا من رحمة الله كذا مجنون فسروا نهى أسمانون برا كذا مجنون فسروا نهى أسمانون برا او نیت میں ددینا لا دتللو دیر اوچت کرے دے خبر پوئی شوئی عرشی محلہ تبالان رسول خیر کی مرضی کرنا خیر بلی خبر پوئی شوئی غزالی در تبدلو مکان اسکو شیب ویج رقولو نو اوس بال ته مخه کوو کنه لا تقنطوا من رحمت الله په خبره باندې پوه شوې نو ما دلته ټکي فورا وسیوي چې ما مختورن لمدلمن فولادی نیت کړی دی او خلق ورزمه د لا تقنطوا یې ست کړی دی کله مجنون پسرو نه اسمانونه برا خود نیت مې د تللو لا د دین ډیر اوچت کړی دی او د ما سیوانه خبر نه دی د منصور په مثال د ما سیوانه خبر نه دی د منصور په مثال او زه چې د چا د زړه په خونی محبت کړی دی محبت حقیقي محبت مراد دی نو وګورته کېده نو دا ساده یسود نو دا دې سوادو سوادت سوادتا سوادنا سوادت سوادتما سوادتو سوادتو
په سودتو کې دا هو متحرک ما قبل مفتوح په الف بدل شو نو سبت شکل سادتو تو ضمیر ده ادغام شو نو سبتو تینا جوړ شو اوس دا باب واوی ده او په باب واویو کې بچ کم ده په فا کلمه باندې سره دي لاره زما راځي نو سوتو تینا جوړ شو جواب درته وکړ چې نظم علی بیان بنات الواوی چې زما د پاره د اظهار د دې چې دا باب واوی ده لال النقل دا د عین کلمې نه نقل شي دا سودا يسودون دي پرې خبره پوه شو کنه ان قول خو د چاو کنه قول د چاو خو د چاو د یو سړیو نو د یو سړي په قول ما عمل نه کوي د جمهور په قول باندې به عمل کوي وکذا بعته دانګه باب دانګه حکم د باب د بیعته دی د توردل الباب راوړ چې باع يبيع ده نو بيع څه شي سمعنا له بيع نو بیا تا چې کله ضمیر د متکلم سره مرګ شي نو بایعتو شو څه بایعتو یې متحرک ما قبل مفتوح الف بدل شي انتقال ساکنه په وجه حذف شو نو څه باعتو یا باعت ادا کې جوړ شو نو دی با شرافات دې مدا دله دې کسره ورکړه ولې دې کسره ورکړه ځکه دا بیا یې دا دلیل دې خبره ذکر کړ چې الته د واویت په وجه باندې فی کلمې له زمور کړي دلته د یایت په وجه باندې فی کلمې له زمور کړي نو بیا ترانی شو اعتراض دی که تو کلاري کې نه کنه وراعوا في باب خفت بيان البنيه نو بیا په اعتراض دار راځي چې تاسو وایو کې ما چې اجو شو وایو نو فا کلمې له زمور کړي نو په خفتو کې خو زمان نه ورکړي خفتو کې زمان نه ورکړي دا خو خفيفه خفيفو خفيفات خفيفتا خفيفنا خفيفتو نو په دې کې د دې عین کلمې دا کسره ما قبل دا ولې څنګه وای دلته کې د لحاظ ساتل شوی دی چې دا باب واوی خوده ځکه دا کې پتا د نور سیغونه لګي خدا باب مکسور العالم دی نو دلته د حرکت کې پاغه مخ کو کې د حرف خیال ساتل دی د عین کلمې او دلته د عین کلمې د حرکت خیال ساتل دی نو خېټه په کې بده وجه باندې